او د کسانو په برخه کې ستونزه نه لري سربیره پر دی هغه دی راکړون سیمه د موږ په اسانۍ هلته نشو تللی تا ته چا ویل چې راکټ وکاروه کم عقله تا ته چا ویل ها ما فکر وکړ چې ته فکر مه کوه تا ته چې څه ویل کېږي ته هغه وکړه ته فکر مه کوه امنیتي تدابیر ونیسئ ډېر پام کوئ امر پر ځای کېږي عسکرو ډز ونه کوي ډز ونه کوي کم عقله ډز ونه کوي عسکرو همالته ودرېږه وروره دا هرومرو کوم چل کوي وبه ولو چې ختم شي صبر وکړه الیاسه په لاس کې څه شی دی کمپیوټر ته څه غواړې ها له تاسو سره خبرې کول غواړم په ما ډز ونه کوي یوازې هم دومره کمپیوټر همالته کېده کېده نیغ ودرېږه واسکټ دې وباسه لاسونه دې پورته کړه شاله یې واړوه جامې دې پورته کړه پورته کړه که نه تاو شه راوړه په کراره په کراره همالته کېده اوس مزه ورک شه منډه که جګړان صاحب لپټاپ او ټلیفون دی دننه یې راوړه جګړن صاحب دا خو هغه مړی دی چې په نښته کې وژل شوی جګړن صاحب ما په څه فکر کوي بایرامه جګړن صاحب هغوی خو په نښته کې مردار شوي خو دوی په چاړه مردار شوي یعنې دا چې جګړن صاحب لومړی بریدمنه چې اقدام دلته راغلی جګړن صاحب همداسې د ملګریو چې اقدام ملګري دلته راغلی خو هغه جلۍ چیرته ده کاش چې پوه شم جګړن صاحب کاش چې پوه شم دوام ورکوو خدای ته له موږ سره مرسته وکړه زه هم لور لرم جګړن صاحب زه هم پلار یم خپل ځان ته وایم چې
لومړی بریدمنه چې اقدام ستا قومندانه ده ډېر ښه تعلیمي لیدلی دی په دې کارونو کې ښه پوهېږي یعنې یوه ښه مسلکي عسکره ده خو لور مې د زینب سپېڅلې څېره مخې ته راځي جګړن صاحب بایرا ملګری همت له لاسه مه ورکوه پلرونه د لورګانو مینوي جګړن صاحب پلرونه د لورګانو مینوي ګوره ما تر اوسه پورې ډېر زیات شهیدان لیدلي دي خپل څو ملګري مې په دې ځمکه کې ښخ کړي دي خو کله چې خبره د انجونو شي نور نه یې شم زغملی جګړن صاحب نه یې شم زغملی فندا پیلوټې ته وګوره لومړی بریدمنې چې اقدام ته وګوره جګړن صاحب دې ځای ته هر ډول وحشیان راځي دې لعنتي ځای ته هر ډول پاسته ورځي انسانان راځي جګړن صاحب په اصل کې زموږ د زامنو او لورګانو د سربلا ګرځي په کراره خبرې وکړه ګوره جګړن صاحب تر اوسه د لومړي بریدمن کور شاد غام نه دی کم شوی جګړن صاحب هغې جلې په خپل ژوند کې یو ځل هم خوشحالي نه ده لیدلې خدای دې نه کوي چې په هغې خوارکۍ جلۍ کوم څه نه وي شوي زړه مې داسې درز کوي جګړن صاحب خپل ځان نه شم اداره کولی جګړن صاحب خپل ځان نه شم اداره کولی نه شم اداره کولی ما ته وګوره ملګريه لومړی بریدمنه چې اقدام پیدا کوو زه در سره ژمنه کوم چې له تا سره کېنم دواړه یو ځای ژاړو ژمنه ده خو لومړی خپل اتله خور پیدا کوو خپل اتله ملګري پیدا کوو لومړی بریدمنه چې اقدام پیدا کوو زه هغه پیدا کوو بایرامه پوه شوم جګړن صاحب دوام ورکوو بایرامه یو څه درته ووایم ووایه جګړن صاحب تا زینب یاده کړه زما لاسونه ښکلوي هو ستا لاسونه ښکلی وي زمونږ کانزوی هم ستا لاسونه ښکلوي خدای دې ډېر عمر ورکړي آمین سربیره پر دې چې ستا لور زما له زوی نه لږه لویه ده خو خیر دی یعنې زه دا وایم چې او جګړن صاحب هغوی رضایي خور او ورور دي توبه وباسه که نه رښتیا وایي له ما نه بیخي هېر شوي وو توبه دا بایرام توبه وباسه سمه ده داسې ستا خپلوان وي یا د خدیجې خپلوان وي نږدې خپلوانو کې مو زما د زوی لپاره کومه جلۍ شته چې ښایسته وي بایرامه او جګړن صاحب زه له تا نه یوه پوښتنه کوم ته ولې بیړل زوی د تر اوسه یو کلن شوی نه دی نه کېږي د داسې کارونو په اړه باید له مخکې نه فکر وشي نه غواړم جګړن صاحب ته تشویش یې په والله چې تشویش یې په والله چې تشویش یې توبه استغفر الله هغه تر اوسه یو کلن شوی هم نه دی جګړن صاحب خدای دې تا وبخي ښاغلو نن ماښام څنګه یې ها د خرو مشر بیا را پیدا شو څه وشوه تاسې زما د حال پوښتنه نه کوئ سمه ده ای شرف انسان له تا نه او ستا له لوبو نه پتنګ شوم زه څه کوم پوهېږې لومړی زه دا کمپیوټر یو ډز ولم وروسته بیا تا پیدا کوم یو ډز تا په سر باندې ولم اوس نو زه ورک شر رزیله صبر وکړه حسن هم زه نه غواړم چې له تا سره خبرې وکړم جګړنه زما کار له هغې سره دی له چا سره دی ته څه وایي
منم یې څه ورته صبر وکړه. خو تورنه فندا توراج کولی شم امکان لري او که نه څه ته پته مه کېږو نظره تر سبا پورې ډېر ناوخته کېدلی شي موږ دومره وخت نه لرو لږ صبر وکړه والده صبر وکړه تر سبا پورې به دلته ډېر عسکر راشي زه هر څوک چې غواړو هغه نیسو یعنې دا کار به سبا ته پرېنږدو نه دلته هېڅوک هم نه راځي الله الله زه ستاسې په مقصد هېڅ نه پوهېږم هغه ټلیفون کمپیوټر د څه لپاره بل کارون اوس مهال له هغوی سره خبرې کوي او تر څو چې خبرې نه وي خلاصې شوي موږ له دې ځای نه هېڅ نه خوځېږو والده ژوندی اوسئ والله چې زما لپاره ستونزه نشته پیسې مې ترلاسه کړم نور څه خبره نشته ډوډۍ وخوره نظر شپه ډېره اوږده ده زه یې نه خورم ښه ده پلار دې یو ډېر خدمتګار انسان دی د همدې لپاره زه غواړم چې تا روغه رمټه هغه ته ورسوو که چېرته زما خبره دې ومنله نو هم ستا او هم له تا سره چې کومه ډله ده د هغوی د ژوند ژغورلو ضمانت کوو ته څوک یې د څه شي په اړه خبرې کوې زما وړاندیز واضح دی وسلې مو وغورځوئ د باندې راووځئ هېڅ زیان به درته ونه رسېږي په ځانګړې توګه تا ته فنده څنګه ده خوښه ده زما پلار نشته او ته هر څوک چې یې ته هم لاړ شه ورک شه دنګ له خوا وړاندې کېږي خور دي Export Energy Drink. له ما نه د موضوع په اړه پوښتنه کوي په اصل کې که زه رښتیا وایم ډېره اندېښمنه یم چې پلار دی له کارون سره څه فرق لري څه ډول اړیکه لري خو اوس د دې خبرو وخت نه دی لومړۍ موخه مو دا ده چې له دې لعنتي ځای نه وژغورل شو وروسته بیا خبرې کوو اوس نو خپل ځای ته لاړ شو هغه له خبرو کولو نه کومه ګټه لاسته رانه ډېر په موږ برید وکړي همدا کوي جګړن صاحب هغوی راغلل حیدره مړی شته او نه هم ژوندی شته د هغو له ډلې نه یې دوه کسان په چاړه وژلي خو بل پل نشته
څوک دې خپل ځای ته لاړ شي. هله غونډه دوام لري ډګروال صاحب ما خبر. جنرال صاحب دا تالانو ډله هلته بنده پاتې او پوهېږئ چې له هغوی سره چا اړیکه نیولې؟ ډګرواله کارول ښه نو ملګرو موږ یوازې پرېږدئ. غونډې ته به سبا سهار دوام وکړو. مننه کوم. کارول سربیره پر دې له تورانې فندانۍ غوښتي چې خپل ځان تسلیم کړي. تاسو یې فکر کولی شئ؟ ګورئ جنرال صاحب زه یو ترک سایمن صاحب یم، خو د خدای یو ګناهکار بنده هم یم. تاسې ته په ډېرې درناوۍ سره وایم له دې نه وروسته د هغه ټلیفون له لارې له هغه ځای نه بد خبر نشم اورېدلی او زه د هغوی د مرګ خبر نشم اورېدلی. زه جنرال صاحب د هغه کارون نومي پاسته او رزیل انسان د لوبغاړی نه کېږم. ګورئ جنرال صاحب زه ډګروال ابراهیم کوپوس یا زم په هغه خاوره کې هغه بېناموس خښوم او یا هم په غاړه کې زنځیر اچوم او دلته یې راولم. پوه شوئ جنرال صاحب له دې شېبې نه وروسته بله لاره نه پېژنم. زه د هغه کارون د سطرنج دانه نه کېږم جنرال صاحب. ویکا پوه نه شوم. څه چې وایي ویکا هلته لاړ شه، بیا هغه هلته ښخ که، بیا یې دلته راوله. خو ډګرواله که د لوړ رتبه او ټیټ رتبه له اړخه وکتل شي دا چلند دی ښه نه دی، ډېره لویه ستونزه جوړوي. خو دا خبرې اوس پرېږدو. که یو ترک صاحب منصاب نن دننه راغلی نه وای او ما ته دا خبرې نه وای کړې، په اصل کې بیا لویه ستونزه هغه وخت جوړېده. امر کوم لاړ شه او دا کار وکړه. امرم پر ځای کېږي جنرال صاحب. درېیمه او شپږمه سي ډلې دې په 15 دقیقو کې تیارې شي. زه یې قومنده کوم د مرستیال په توګه جګړن بختیار ته خبر ورکړه. ټول دې چمتو شي. هله لورې امرم پر ځای کېږي. هر څوک د خپل ځای ته لاړ شي. هله نو بیړه وکئ، هر څوک زر کوئ. اوس نو هېڅوک هغوی له موږ نه نشي ژغورلی. هله تکړه شئ. هله نظره ته نه راځئ؟ تاسې دوام ورکئ، زه درځم. هله لعنت دې وي. که خوله دې خلاصه کړه مړ کېږي. وای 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 هغه ورک عسکر هم دلته ده. هغوی وینې که ماشې ته د فشار ورکه نو تا ټوټې کوي. کېدای شي خو لومړی زه تا مرداروم. زه تا ته د دې ضمانت درکوم. ګوره عسکرې ته دا چې زه څومره جدي یم اوس به پوه شوی اوسې. پوه شوم. ډېر ښه وسله دې وغورځوه. اوس نو راځه مخکې شه. پام کوه چې خوله دې خلاصه نه کړي. مخکې شه. داسې تېر شه. هله نو پام کوه چې کومه چالاکي ونه کړي. مخکې شه.
نظره ډېر عیاشي اوسې وخت دی مخکې شه الله الله زر کوئ ځایونو ته مه لاړ شئ هله زر کوئ بیړه به کوئ خبرې وکړه هغوی ته ووایه تاسې خپل کار وکئ دوام ورکئ امراته سره څو شاجوړه دي آخري شاجوړه جګړن صاحب خو هغه لعنتي هم پوره نه ده بخښنه غواړم جګړن صاحب امرا وروره ها له ما سره شته راکه واچوه واخله له ما سره لګي پاتې جګړن صاحب ډېر دوام نشو ورکولی اتلانو ماته واکشه تر څو چې زغملی شو زغمو یې هېڅوک موږ د خپلو ناوړو موخو لپاره نشي کارولی تاسو پوه شوئ امر پر ځای کېږي جګړن صاحب اتلانو چیغ د ملګري مو تر اوسه نه ده پیدا کړې د همدې لپاره هر څنګه چې کېږي باید وزغم بله چاره نشته هله زر کوئ اتلانو شانتو شئ جګړن صاحب دې خواته دوه کسه څه وینې غالبه جګړن صاحب دوی په ډېرې راحتۍ سره زموږ خواته را روان دي وروره که دې رازیلانو بیا کوم ټلیفون راوړی ولو هغه ټلیفون یې په مخ کې ټوټې ټوټې کوو بیرته لیکو نور نه باسته غالبه ډېر پام کوه جګړن صاحب څه خبره ده خیر کې اتلانو یونیفورم یې اغوستی عسکر دی غالبه څه دي اها اها اتلانو لومړی بریدمنه چیغ دم ده جیلی ستا له خدای نه قربان شم آفرین دې وي ستا په دې مېړانې باندې چیغ دم ملګرې له خدای نه دې قربان شم چیغ دم ملګرې بې شکه دی اها مخکې شه بې شکه دی لومړی بریدمنې بې شکه دی پام کوه چې کومه چالاکي ونه کړي بې شکه چې دلته راشه ګرانې ته یوې جلۍ دلته راوستې ته مې دا وسله واخله ها ته یې ښکار کړې رزیله پاست انسانه بې شرفه وګوره آغلې اتله امرا دا رازیل له ځمکې نه پورته کړه که بې ځایه حرکت یې وکوئ بله امران پر ځای کېږي جګړن صاحب ډېر شکر دی لومړی بریدمنې ډېر شکر دی ته ښه یې که نه ښه یم وروره ښه یم ښه وشول چې راغلې لومړی بریدمنې قسم کوم چې زه له ډېرې اندېښنې نه مړ شوم
شفا دي وي ګرانې. لومړی بریدمنې بې شکه دی. راځه راځي ته څه ته پتا مه تیر شه. ښه یې که نه لومړی بریدمنې کومه ستونزه خو نشته؟ دا چې تاسې مې ولیدلې اوس نو بیخي ښه یم. دلته راشه دلته. ډېره خوشحاله شوم. دوی له کوم ځای نه را پیدا شول؟ له ما سره مرسته وکړه چې خپل ځای ته لاړ شم. البته تورن صاحبي البته ما ونیسه په کراره مې ونیسه. دوهانا له پاشا سره وګوره ورته ووایه چې په دنده کې بوخت دی. امر پرځه کېږي ډګروال صاحب. پاشا دا تالانو سره د اړیکو مسؤلیت د ډګرمن څوکۍ په غاړه ده. امر پرځه کېږي. حاله تاسې دوام ده. مهرباني. د ډګروال صاحب له سترګو نور راځي که نه پوهېږم. دا کاري ډېر لاملونه لري دوهانا. په ما باور وکړه چې ډېر لاملونه لري. راځه چې دقت تیار شئ. ډاله چمتو ده جګړه نه چمتو یو ډګروال صاحب. حاله سرکب دی. ملګرو چورلکې ته پورته شئ. ډګروال صاحب موږ له دې چورلکې سره موخې ته نشو رسېدلی. تاسو کوم بل پلان لرئ ډګروال صاحب؟ له لوړ ځای نه ځانونه غورځوو بختیاره. له لوړ ځای امر پرځه کېږي ډګروال صاحب. تورن صاحبې ته ښه یې؟ ښه یم. برید وکئ حالا. زه د هغوی سرونه غواړم. سنګرونه تش مه پرېږدئ. وجنګېږئ. حالا منډه کوئ. برید وکئ حالا. حالا بیړه وکئ منډه کوئ. لومړی بریدمنې شاجور. تورن صاحبې دغه خپرونه تاسو ته د ایکسبول انرژي درنګ لخوا وړاندې کیږي. خور دی ایکسبول انرژي درنګ. سار دې ټیټ کا ما را ګوره. زه باید له جګړن سره خبرې وکړم. امر دې واورېدې که نه؟ واده اورېده. ویې ویل که خپل غږ یې وویست ویې وله واده اورېدل. نه غواړئ چې وژغورل شئ که څنګه؟ ګوره خوله دې بنده که قانون چاره دې کوم.
لږ وروسته مو مهمات خلاصیږي ګوره د باندې چې کوم کسان دي هغوی ټوکې نه کوي زه درته څه وایم ها که بیا د خوله خلاصه کړه مرداره بم د زنافر په لاسو دې برکت شه عمره زه تاسې ټول له دې ځای نه ویستلی شم زه غواړم چې له جګړن سره خبرې وکړم دې ځای چټیات مو وایه راځي چغدم دلته راشه امرم پر ځای کېږي جګړن صاحب دا له ما سره څه خبرې کوي له ما سره څه خبرې کوي زه تاسې له دې ځای نه باسم داسې ده دا کار به څنګه وشي کارون نشي کولی چې له ما نه تېر شي جګړنه د وخت ضایع کولو هڅه مه کوه ما ته چټیات مه وایه سر دې ټیټ کړه او خوله دې بنده کړه تاسې بله چاره نه لرئ جګړنه کارون تا ته ارزښت درکوي همداسې ده تا نه تېرېږي هغه له خپلې سکه لور نه تېر شو ان یوه ثانیه هم فکر یې ونه کړ ته هڅه کوې موږ دوکه کې عمره امر مې پر ځای کړه یوه بله خبره یې وکړه په سر یې ووله فکر مه کوه سمه ده سمه ده امریکایي ډګروال ته چې کوم رشوت ورکړی د هغه اسناد له ما سره دي ډګروال هافمن چې ورته کومې پیسې ورکړي ویډیوګانې ثبت شوې خبرې ان په ټلیفون کې چې کومې خبرې کړي ټول له ما سره دي کارون دا ګواښ نشي منلی زما ځان ورته ارزښت لري نه خو د خپل ځان د ژغورلو لپاره هر څه ترسره کوي خبرې وکړه دوزخ ته لاړ شه نظره دوزخ ته لعنت دې وي کارونه غږ مې اورې نظر څنګه داسې وکړل ولیده د هغوی لاسه څنګه وغورځېده کارونه زموږ په وړاندې چې کوم کسان دي هغه عادي کسان نه دي سمه ده سمه ده نظر تا ته څه وویل په ټوله کې تا ته څه وویل وی ویل چې شاته وګرځئ د هغه د خوشي کولو په بدل کې به ډالر وغیره مټله دې ځای وځي معامله هم داسې ده سمه ده ته ماته ویلی شي هغه خدای وهلی نظر څنګه په دې پوه شو چې زه دا معامله قبلوم کارونه هغه امریکایي ډګروال یاد کړ د هافمن په نوم یو څوک وی ویل چې لعنت دې وي وی ویل که دا کار ونه شي نو ټول هغه اسناد به مو امریکایانو ته ورسیږي او وی ویل چې کوم کار چې زما له خور لیلا سره او سترګې سره وشو باید ما سره ونه شي کارونه پرېکړه دې څه ده کارونه اوس څه وکړو که چېرته هغوی بیا په موږ برید وکړ نو هېڅ چانس نه لرو ملګرو وبه ګورئ هغوی شاته ګرځي که بیا دې خوله خلاصه کړه مرداره غوندې راځي عمره دا وخته جګړن صاحب هغوی شاته ګرځي درمان یم هو جګړن صاحب هغوی شاته ګرځي څه خبره ده جګړن صاحب له دې خوا نه هم شاته وګرځېده بایرامه امر وکړئ جګړن صاحب بیا هم ته شاوخوا ته ډېر پام کوه چې هغوی کوم رضالت ترسره نه کړي امر پر ځای کېږي جګړن صاحب عمره د ماردین قرارګاه ته زنګ وهه زر تر زره دې چورلکه تیاره کړي او ورته ووایه چې ټپي هم لرو امره پر ځای کېږي تورن صاحبې لکه چیز دي هو هیله لرم چې خبره به ختمه شي لومړی بریدمن نن دې ځان وښوده په تا ویاړم ژوندی اوسې تورن صاحبې تا هم ښه مقاومت وکړه آفرین دې په تا وي
زه له تانه ډېر ښه قوماندان یم کوتانه، خو ستا کسان ډېر تکړه دي. وبه ګورې بیا هم وروستۍ خبره زه کوم. د موخې ځای ته 3 دقیقې لاره پاتې، چمتو اوسئ. ملګرو لاندې چې موږ له هر حالت سره مخ کېږو مستې شو. موږ د توتکې په خاوره کې نه یو. دې ته هېڅ اړتیا نشته چې زه تاسې ته د ویشتلو امر وکړم. په خبره پوه شوئ، هر دښمن مو چې مخې ته راغی ویې زه یو عسکر یم، تاسې زما قومندانه یې که نه؟ امرو کې دوی ما ته وګوره دوهنه، دلته باید ارامه اوسې. سمه ده، هر ډول خبرې باید ونشي. ما یوازې غوښتل چې همدا ووایم. له تاسې نه باید هم مننه وکړم او هم بخښنه وغواړم د اتلانې له ټولې ډلې نه او هم له تاسې نه. د اطلافي ځواکونو یووالی به ختم شي، یعنې هغوی کولی شي چې زموږ خیالونه په بد خوب بدل کړي. جګړه نه امر وکړي ډګروال صاحب. زر کوه دا لیونی ولچک امرم پر ځای کېږي.